اهل بیت او ستا یاران پېژنم زه په پښتو کې دین ایمان د مودونه د سیندونو خوا کې اوسو خو زمونږ فصلونه اوس هم په باران دي زه ریښتونې چې څه وایم رښتیا شي خلک وایي چې په دې سړي پیریان دي د صاحب شاه صابر صاحب په دغه دوو شعرونو باندې د خپل پروګرام آغاز کومه د پښتونیار ټي وي چینل ملګرو سلامونه مې واخلې ستاسو ادبي ورور مېرمنګیال یم په دغه تمه په دغه ښه ده چې ټول به خیر روغ جوړ به یې د صحت په جامه باندې به یې ملګرو نن چې راسره کوم ماشوم تر څنګ ناست دی نو تاسو به ډېرو پروګرامونو کې لیدلي وي خاص کر افسر افغان صاحب سره او ضمیر خان ضمیر صاحب سره ډېرو پروګرامونو کې هم لیدلي وي او د دې نه به رجمن په حواله باندې څو پوښتنې هم کړو څه شعرونه به هم ریکارډ کړو ناول مېلمه ته به خپل پروګرام کې هرکلې او مینه وایم محبوب جانه سلامونه مې واخلو وعلیکم السلام جسا ډېره ډېره مننه زه په لنډ تنګ وخت کې مو له ټایم راکړ ډېره زیاته مننه محبوب جانه دا راته ووایه چې کار روزګار څه کوې او سکول ته ځې راځې تعلیم کې که څه کوې جی زه خپل تعلیم کوم په څلورم کلاس کې ما او دوه پېړۍ په نظره هغه ختم کړی دی اوس حفظ کوم او محبوب جانه ټیم خو ډېر نه اخلو ځکه چې وخت مختصر دی او زموږ مینوالو سره به یو څو شعرونه شریک کوئ ستاسو هغه یو نظم چې کوم پښتو باره کې نو هغه به راته ووایه او څو شعرونه راته نور هم ووایه جی هغه نظم ستاسو په فرمایش باندې داسې دی پښتو ژبې باره کې زما پښتو څه د کمال ژبه ده هم د جلال هم د جمال ژبه ده زما پښتو څه د کمال ژبه ده هم د جلال هم د جمال ژبه ده مالوي الله پښتو کې وپېژنده ما مصطفی پښتو کې وپېژنده مالوي الله پښتو کې وپېژنده ما مصطفی پښتو کې وپېژنده زه د قرآن په معنی ورسېدم زه د لوی شان په معنی ورسېدم زه د قرآن په معنی ورسېدم زه د لوی شان په معنی ورسېدم ما دین اسلام پښتو کې وپېژنده مالوي امام پښتو کې وپېژنده زه د هارون کیسه پښتو کې کوم هم د کارون کیسه پښتو کې کوم زه د هارون کیسه پښتو کې کوم هم د کارون کیسه پښتو کې کوم د اوداسه نیت په پښتو کې کوم د خر مانځه نیت په پښتو کې کوم د اوداسه نیت په پښتو کې کوم د خر مانځه نیت په پښتو کې کوم ستا د کعبې صفت پښتو کې کوم د مدینې صفت پښتو کې کوم زه اهل بیت او ستا یاران پېژنم زه په پښتو کې دین ایمان پېژنم مننه زه اهل بیت او ستا یاران پېژنم زه په پښتو کې دین ایمان پېژنم زما پښتو د لوی غیرت ژبه ده زما پښتو د ننګ جرأت ژبه ده زما پښتو د لوی غیرت ژبه ده زما پښتو د ننګ جرأت ژبه ده دا د خوشحال او خمشا ژبه ده د باچاخان د لوی بابا ژبه ده مننه دا د خوشحال او خمشا ژبه ده د باچاخان د لوی بابا ژبه ده قسم په خدای چې دا درنه ژبه ده دا زما خپله پښتنه ژبه ده قسم په خدای چې دا درنه ژبه ده دا زما خپله پښتنه ژبه ده اغیار به وایي چې درخه ژبه ده خدا د شاتو نه خوږه ژبه ده مننه اغیار به وایي چې درخه ژبه ده خدا د شاتو نه خوږه ژبه ده چې د جرګو مرکو ژبه ده نو هغه ژبه د پښتو ژبه ده مننه چې د جرګو مرکو ژبه ده نو هغه ژبه د پښتو ژبه ده دا د مینې د جذبو ژبه ده د یوسف خان شیربانو ژبه ده د محبت د سلسلو ژبه ده د آدمخانو د روحانو ژبه ده دا که اغیار ورته اوس هر څه وایي دا خو حمزه بابا صفا ویلي زه به جنت ته د پښتو سره ځم زه به جنت ته د پښتو سره ځم ډېر ښکلی مینوالو تاسو محبوب جان واورېدو او یقینا چې زما د ژوند څو شېبې بیخي تېرې شوې داسې به ستاسو د ژوند څو شېبې ښې تېرېږي خو داسې په یو غزل یا په نظم باندې نه پرېږدم نور به دله هم څه ریکارډ کوم نو محبوب جان نور به راسره څه شریک کړې زموږ د پښتونیار ټي وي چینل مینوالو سره جی د پښتونیار ټي وي مینوالو ته د غزل ډالۍ خو غزل نه مخکې یو شعر دی دا دنیا به مې شي ګرانه وخت تېرې نه کېږي دا دنیا به مې شي ګرانه وخت تېرې نه کېږي پلاره چې ته نه وې قسم د زندګي نه کېږي دا دنیا به مې شي ګرانه وخت تېرې نه کېږي پلاره چې ته نه وې قسم د زندګي نه کېږي مورې په زړه کې د درد وینم په تا پوهېږم مورې په زړه کې د درد وینم په تا پوهېږم هسې په خوله کې خو دې ماته سویلي نه کېږي چې سکول نه راشم خور ته وایم ممي جان چېرته ده چې سکول نه راشم خور ته وایم ممي جان چېرته ده ستا د لیدو زما زړګي ته تسلي نه کېږي او خولې له مې ډېر شعرونه راشي خو هېڅ ونه لیکم د محبوب جان د خولې د بل چا شعر نه کېږي جی غزل درته وایم وایي مورې دعا کړه ښه انسان جوړېږم مورې دعا کړه ښه انسان جوړېږم دا ستا د هر درد بارمان جوړېږم او مورې ته مه کوه ژړا پر یاد زه به د هر
خان جوړېږم مورې ته مه کوه ژړا فریاد زه به د هر غم ته سندان جوړېږم تل لکه رای کور کې ژوندون به نه وي د خپل وړوکي کور به خان جوړېږم مننه تل لکه رای کور کې ژوندون به نه وي د خپل وړوکي کور به خان جوړېږم مورې نور زه به مزدوري کوم د غریبۍ له پهلوان جوړېږم مننه مورې نور زه به مزدوري کوم د غریبۍ له پهلوان جوړېږم مور شاعرۍ له معیاران راغلی ښکارېږي داسې ضمیر خان جوړېږم مور شاعرۍ له معیاران راغلی ښکارېږي داسې ضمیر خان جوړېږم او دا ستا دعا چې راسره وي مورې دا ستا دعا چې راسره وي مورې محبوب به ستوري د اسمان جوړېږم ډېر ښه دی ملګرو تاسو محبوب جان واورېدو او امید لرم چې ستاسو به خوښ شوي وي او دکه پاڼه پښتونیار ټي وي چینل په یوټیوب باندې هم خوښ کړئ او زمونږ په فیسبوک باندې هم چې دکه پاڼه ده دکه خوښه کړئ اجازت په آباد بریالي اوسئ د لوی الله په امان هلته وایې مغل دې وي او رنګ دې وي فرنګ دې وي هلته وایې مغل دې وي او رنګ دې وي فرنګ دې وي زه وایم خوشحال دې وي د سپین